السلام علیکم زم بختورا جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ټی وی باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه ټول اول سر خبرونه دا اطلاعاتو مطابق په ملک د کرونا وایرس د خورېدو په رفتار کې رفتار تیزی راځي. بلې خواته وزیر اعظم عمران خان د کرونا وایرس په حواله باندې د اعلی سطحې اجلاس صدارت وکړ. په ایران کې د کرونا وایرس له کبله په یو ورځ کې 222 کسان مړه شوي دي. د کرونا وایرس د ویکسینو تجرباتي عمل ودرولی شوی دی. په سریلنکا کې د کرونا وایرس نه د بچاو دپاره ماسکونه جوړونکي 10,000 کسان په خپله د کرونا ښکار شوي دي. وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې اپوزیشن ته خو د جلسو کولو اجازت ورکوو، خو ولی دې ته به قانون په لاس کې د اخیستو هرګز اجازت نشي ورکولی. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان د آی جی خیبر پختونخوا سره ملاقات وکړ. دا اطلاعاتو د پاره د وزیر اعلی معاون خصوصي کامران بنگش ویلی دي چې د 400 د ماشومی زینب قاتل گرفتار کړی شوی دی. د زیاته کړی دا چې مونږ خپله وعده پوره کړه. وزیر دفاع پرویز خټک ویلی دی چې عمران خان خو د خپل حکومت قربانی ورکولی شي، خو ولی دی انارو ورکولو ته هرگز تیار نه دی. د خیبر پختونخوا اډیشنل چیف سیکرټری د اعلی سطحې اجلاس صدارت وکړ. مریم نواز په لاهور کې د مسلم لیگ نون کارکنانو ته وینا وکړه. مسلم لیگ نون په پینډۍ کې د یومیسیا په موقعه باندې ریلی وویسته. د جمعه اسلامي مرکزی امیر سراج الحق ویلی دی چې حکومت د ګرانۍ په مخ کې وسله غورځولې ده. هغه چا سر اختیا ویلی دی غریبی رسړی ناسه جوړکی په لاهور کې مزدورانو ته چې ټوله ورځ کې کار میلاو نشنو پریشان او خپه ناست دی. دا مشهور قوال نصرت پتی علی خان 22 کلیزه ونمانځلی شوه. په T20 کرکټ کپ کې د پښتونخوا کرکټ ټیم ته سیمی فائنل ته د رسیدو امکان پیدا شوی دی. اوس د دې خبرونو تفصیل. په ملک د کرونا وایرس د خورېدو په رفتار کې د تیزۍ راتلو اطلاعات راغلي دي. په خیبر پختونخوا کې په 13 غنټو کې د کرونا وایرس 19 نوي کیسونه ریکارډ شوي دي. په ایران کې د کرونا وایرس له کبله په یو ورځ کې 222 کسان مړه شوي دي.
په پوره دنیا کې تر اوسه پورې د کرونا وایرس له کبله 10,01,000 کسان مړه شوي دي. په پوره دنیا کې تر اوسه پورې د کرونا وایرس د متاثرینو شمیره 3,01,000 ته رسیدلې ده. بلې خواته د راغلي اطلاعاتو مطابق د سریلنکا د کرونا وایرس نه د بچاو د ماسکونو د جوړونکي کپنۍ ملازمین په خپله د کرونا وایرس کار شوي دي چې شمیره یې 10,000 ښودلی شوې ده. وزیر اعظم عمران خان ویلی دي چې اپوزیشن ته خو د جلسو کولو اجازه ورکولی شي، خو دوی ته به قانون په لاسو کې د اخیستو هرګز اجازت نشي ورکولی. د زیاته کړې ده چې احتجاج کول د اپوزیشن قانوني حق دی، خو ولې قانون ماتونکو باندې به موږ هر وخت نظر ساتو. اپوزیشن ته اجازت دی چې پر امن احتجاج دی وکړي، خو ولې قانون دی په لاسو کې د اخیستو هرګز کوشش نه کوي. حکومت ما ته اپوزیشن په لار کې رکاوټونه نه اچوي. د کرونا وایرس په ایسوپیز باندې به په سختۍ سره د عمل کولو ضرورت وي. د دا خبرې اترې د کرونا وایرس په حواله د الاستې د اجلاس د صدارت په موقع کړي دي. بلې خواته وزیر اعظم عمران خان د استرالیا خپل منصب ته ټلیفون وکړ، د سره د کرکټ په بحالۍ او ترقی پذیر ملکونو ته په قرضو کې د ریلیف په ورکولو باندې خبرې اترې وکړې. وزیر اعظم عمران خان د استرالیا وزیر اعظم ته د پاکستان د دورې دعوت هم ورکړ. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان د خیبر پختونخوا د آی جی پی ډاکټر ثناء الله عباسی سره ملاقات وکړه. په دې ملاقات کې په صوبه کې د امن و امان او د پولیس د مختلفو امورو په حواله باندې تفصیلي خبرې اترې وشوې. د اطلاعاتو لپاره د وزیر اعلی معاون خصوصي کامران بنگش ویلی دی چې د 400 د قتل شوی ماشوم زینب قاتل گرفتار کړی شو. د زیاته کړی دا چې په دې حواله باندې په جدیدو خطوطو باندې تپتیش کړی شوی دی او یا مشتبه کسان په حراست کې اخیستی شوي وو. په درې ورځې کې پولیس ځان ملزم ته ورورساوه او دغه رنګې موږ خپله وعده پوره کړه. د دا خبرې اترې په یو خبری کانفرنس کې کړي دي. ملزم د میډیا په مخ کې پیش کړی شو. په دې مقابله د پولیس اعلی افسران هم موجود وو. په نوخار کې یو جلسیام ته د وینا په دوران کې وزیر دفاع پرویز خټک ویلی دي چې عمران خان خو د حکومت قربانی ورکولی شي، خو ولې د انارو ورکولو ته هرگز تیار نه دی. د زیاته کړه چې اپوزیشن مونږه په جلسو باندې پروب کې نشي راوستی. دوی وی چې د وړو او چینو غله او ذخیراندوز به په یو صورت کې نشي معاف کولی. د خیبر پختونخوا اډیشنل چیف سیکرټری شکیل قادر د الاستې اجلاس صدارت وکړه. مسلم لیگ نون مرکزی سینیر نائب صدر مریم نواز په لاهور کې د مسلم لیگ نون کارکنانو ته وینا وکړه. دې زیاته کړه چې د حکومت خلاف به د اپوزیشن احتجاجي تحریک ارومرو کامیابیږي. اپوزیشن با د حکومت خلاف جنگ په هر صورت باندې ګټي. دې زیاته کړه چې د سلیکټډ حکومت نه به عوامو ته ډېر زر خلاصې میلاو شي. دې د رابطه عوام مهم په سلسله کې رضاکارو ته وینا کوله. اوټکو عزت دو او پاسبان د مسلم لیگ نون د عوامي رابطه مهم حصه ده. مسلم لیگ نون د یومی سیا په سلسله کې په پینډۍ کې یوه ریلی وویسته. په ریلی کې زنانو او نارینهو په ګڼ شمیر کې شرکت وکړه. غربت بده بلا ده. کتونکو تاسو په دې سکرین باندې وینئ، په لاهور کې د سړک په غاړه باندې ناستو مزدورانو چې ټوله ورځ د مزدورۍ د میلاوېدو په سلسله کې انتظار وکړو او مزدوري ورته میلاو نه شوه، نو پریشان او حیران ښکاري. کتونکو تاسو په سکرین باندې د دغه مزدورانو مختلف مناظر وینئ.
یو ځل بیا په ملک کې د سرو په قیمت کې اضافه وشوه. په توله کې 300 روپۍ اضافه ریکارډ شوې ده. دا مشهور قوال نصرت پتی علی خان دوه اویایمه کلیزه ونمانځلی شوه. قوال نصرت پتی علی خان ته د اواز په دنیا کې د اواز د شاهنشاه حیثیت حاصل و. په ټی ټوینټی کرکټ کپ کې د خیبر پختونخوا د ټیم د صدرن پنجاب ټیم ته د شکست ورکولو نه پس په ټی ټوینټی کرکټ کپ کې د خیبر پختونخوا سیمی فائنل ته د رسیدو امکانات پیدا شوي دي. د سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسی. خاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. کتونکو پښتو فرنټ ټی وی سبسکرایب کړئ، د ټلۍ په بټن ګوته کېږئ او دا رنګې دا خبرونه کتل د خپل ژوند معمول وګرځوئ.